نستری مشه مه راغ تا ډیر خره غلاست شاوخوب ډیر کسانو چې افغانستان په خواني وکیلان وزیران نظامی مشران او یاشمیر نور افغانان پکې شامل دي د امریکا کانګرس ته په یوه لیک استابول استراویلی چې د افغانستان دووستنی نظام پر حاکم چارواکو دی د محلوجاتو رو روانه لړۍ له همغږي او د تده کثرت ورکړي پر اوسني حال کې چې Uh, عملاً افغانستان کې uh, تر ډېره پورې uh, بحران روان دی هغه بحران چې خپل ملګری ملاتونو ورته نور بیرونی uh, نهادونه او ټولنه یې د افغانستان په تړاو راپور ورانده کوي یو د اقتصادي uh, بحران ورڅ خيادہونه کوي تر ډېره پر بشري بحران یادونه پکې کوي د موورر طبقاتو دغه په خواني افغان سیاسيون په کوم استدلال او منطق سره غوړي چې دغه لیک د امریکا د کانګرس پر غړو باندې ومن یو په غوي تحمل کړی او دغه موارد لوه ا امریکاان د تودارک چې په افغانستان یا پر حکومت چارواکو نور محدودیتونه حمو لګې په دغه لیک ولشي چې د افغانستان معدنونه عملا په غیر قانوني ډول باندې د افغانستان گاونډي اوت په اختیار ډول شوي د هغه استخراجوي خو دا چې دغه لیک دغه اسهارات دغه دو لعمال او اقدامات څاغه زده لودای شي او تر ډیره پرې دغه اغېزه څوک ډیر اغېز منوي نن په مہراق کې د همدی په تړهو خبري ولاره پروگرام پراست را درونه مېلمونه د چارو شنون کې هر یو ښاغلی محمد رفیق صادقي او سیب او همدارس دراتونکو سوشېبو مم کن زموږ سره عارف محمدي صاحب هم له امریکایي خبر شې د موضوع تروبلاسي تر سره خبري وکړه ښاغلی سبدي رضا تممن چې پروگرام تر غلې فکر کاوي دغه موارد ستاسو لاندې څټابل راپایدو شوې ویډیا او څومره د غوي په لحاظ باندې د موارد منطقي د حالت دا چې مقاله مې ما داونه افغانستان په عام توګه افغانستان وسلې سخت بشري د لرن سره مخ دي څو غاړي په دغو مواردو یا دغه سي اقداماتو په کول <سؤال> سره بسم الله الرحمن <سؤال> الرحیم <سؤال> فیضان صاحب سر کې تاسو استاد درن میرما محمدی صاحب او استاد تخنیکی همکاران او استاد تلویزیون درنولی دین کوته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وعلیکم السلام که مونږ او تاسو د نړۍ تاریخ ته وګورو او به د افغانستان په تیرو د پینځو لسو کړهونو ته متوجي شو هر چا دل تخپل امتحان ور کړی دی از مودره از مودن خطاست دا کوم کسان چې داسې لیکونه لیکي او داسې حالات رمنست کوي او خپل ځان هميشه د پرديو په لمن کې اچولې دي دا د افغانانو نه دوستان او ندي وس افغانانو د پاره دا ضرور خبره ده کده روشن فکران دي کده علما دي دلته شلکلن حضور د نړیوالو د دې د پاره د افغانانو یو اجماع په کار دا متخصص خلق په کار فو په خلک او روشن فکره طبقه اول په اول کې باید یو کمیسون جوړ کړي د افغانستان کلي یو باندو هرې نقطې تلارشي او مستند سازي وکړي چې نړیوالو دلته کوم جنایتونه نندې کړی ایا زمونغه هغه خلک هغه بې دفاع خلک هغه مظلوم خلک هغه بې تعلیم خلک کډه حقین دی کچوپانا دی کده کلی او د قسبوسی دن کی دی په دونه بیرحمانه شکل <سؤال> باندې دوی بچیان او دوی په شهادت رسیدلی دی د دې غږ بڅوک اوري کدا چیرته واقع ان افغانانی او د خپل <سؤال> ګټو په خاطر باندې بیا هم نړيوالو تزان پغې کې وراچی او د دې افغانان به په ډلو ټاپلو باندې ویشي د دینه به دا به تر نه و چې دی راغلي وي او په خپل ملک کې اولی دا مستند سازی کړي وي او د خپل افغانانو او د شهیدانو او د کونډو او د ایتمانو د حال پختنه کړي وي د نړيوالو ته په مستند د دول باندي اسناد وړاندې کړي وي حتی نړيوال نن امریکایانن برېټانیانن استرالیا د دوی خپل سر تیري خپل پزان باندې شایدي وي او خپل ځان ملامت کوي چې موږ دا جنایت دو پا کړی دو دو دی دام کړی دی دام کړی دی د دوی د پاره دا مهمه خبره و چې د دوی د پاره افغانانو چې نن نه لاسونه نشته سترګې نشته په خې نشته یا په پولیسو کې و یا په بل کې و او د دوی د غټو د پاره ځانو قرباني کړی دی او نن په دی خار کې پراتی دی د غوي اعتماد پاتی دی د غوي مايوبين پاتی دی او د غوي بے سرنويشته تور سره او سپین سره پاتی دی د غوي د پاره غغره او چت کې باید افغانستان سره ومو کوشي نورم د خپل ځان او د خپل بقا لپاره داس یو یو بوين الفاظ راپورته کوي او داس یو اعمال تر سره کوي چې نورم د افغانانو کرکه د خپل ځان په مقابل کې زیاتای بله ਸਰکار سبدا لیک چی است سوال شويب کې اساسنا له دې موضوعاتو چې د محدودیتونو د غزو او خبرو کې شوې ده د افغانانو د درد موروث عمل دب کې تذکر شوې ده یا غوښتنه شوه چې باید داغه سلام راستي جاري وساتل شي او مرسي له اقل زياد شي ورسره یو طرفه دغه مورده افغانانو غمخوارل دغه په اسلام باندې او دغه په خپلمانه جوسمنان تذکر تر ورکوي په زمن کې عملا موږ تاسو ته شهادت یو چې دغه څوارو کې په خوانی سیاستونو په کابل ولایت کې ځای ددون له هر څه لري دغه غم مرسره د ترې یو هره پورې بالطرافه دغه ډول اقدامات چې ممکن څو بار کوو د اکثريت افغانانو د تمایلاتو او خلافوي د دوه خبرونکو کې فکر کوي اساسا د څه پلاته کې د خلق دوی هميشه دوه متفاوې خبرې کوي د وی خونه د خپل خلکو د دردونو چې وي او د بلې خونه د خلکو په زخمونو باندې مالګې دوی افغانان منطق لري افغانانو دغه دغه سی بنیاد او بي اساسه چیری وحل او یا ناندری راپور تکول په دې باندې افغانان خو په یګی د افغانانو د دا درد اساسی علاج د افغانانو ملي واله د لپاره کوشش باید وشي اغه افغانان چاغه متخصص خلک دی هغه په دې وطن ماین خلک او دردي دلي خلک هغه متخصصین دي کډرونه دي ډیپلوماټان دي ک په داخل د ملکي دي ک په خارج د ملکي دي بدون د امتیاز نباید مونږ راټول شو مونږ باید اول ملت سازي وکړو مونږ د خپل ملت یو موټی جوړ کوی اعتماد سازي باید وکړو او روسته د اغین مونږ نړیوال باید د ترا کش کو چې ورې زمون په ملکي دغه جنایتونه شیدو دي اول د مونږ ته دې جواب راکید دینهخه دینه چې بندیزونه لګيږي باید مونږ ته دې خپل جنایتونو جواب باید درک <تصفح> کور ودان سرقیر صبرته برو ګرځو ګرانولیدونکو کوچنې دمل لرول د میر وسزون سره پاتې <تصفح> شي د خبرونو په پاتې برخه ته بیا هم خराल است سرقیر سره په ټوله کې فکر کوي د افغانستان په تړاو کې فرځ نه افغانانو نور هوادونو او هر بنسټ او ټوله نه کې د افغانستان بهرون د افغانستان تصویر او هغه حقایق چې ترډی راپور یې لا واقعیتونو سره برابر نوی په نړیواله کاچا باندې خبروي بهرنیان او تڅوم را د اهمیت ورزښت وښیده بهرنیان خو یو څو بي تفاووت دي د افغانستان په مورځکه وور ویاله بلېږي چې هغه زې سوځي چې ور په بلېږي دلته په افغانستان کې کوم حالت تیریږي دا دا او دا افغانستان خلک دا مخصوص اول شي او د دې صحیح تصویر نړیوالو تم بلاندی کوي شي او د خپل ځان پښتنه کوي شي زمون کوم ورونه چی بیروند ملک ندي او هغه په دې وطن باندې دردمن خلک دي هغه هم کولې شي چې دا حقایق نړیوالو ته په هغه اساسي شکل باندې وښي زمون په وطن کې ګوره لوې استنزا دا و چې هر پړاو راغې خپل سیاسي مخالفین یو ووجل یي باندیان کړو یي او هیوطه د وطوت ته مجبور کړو مهاجرت ته مجبور کړو اما خوشبختانه د امارت اسلامي پراتک باندی دا لړۍ ته د پای ټکي کې خستل شو د حقیقت باید مونږ ومونو نو افغانانو د په اړه دا یو لوی او بهترين چانس دی چې د دینه ګټه پورته کړي افغانان یو واحد ملت شي کله کومغه یو واحد ملت شو نړیوال زمنګ هرې خواستي ته لبې کوي لشي او کدهغه یو موټي خلک چې هغه د پردې ولاسپوټیو او ټول ملت د ځان سره رنگي اناد نه د ټول ملت نمندګان دي زه وستا ته وې زمنګ وستا چې ټول انتخابات عم دوی د دو خپل خلکو نه دا چی غرا وته لې چې دا تقالوب دي زما ګوستا چې د ریاست جمهوریت انتخاباتو, انتخاباتو او د پارلماني انتخاباتو او هغه جنرالان هغه مسولین چې پر راس د وزارتونو او د ریاستو کې قرار لرو دوی د اول د ځان سره د ماسې بوکي چتاسي د څومره د خپل نظام ته ژوندوي څومره خپل سرتیرو ته ژوندوي او تاسو ټونه خپل هغه هغه خلک چې تاسو د پردي بچي په مقابله جنګول هغه ته تا تاسو څومره ژوندوي ونن ورته څومره ژوندنيسته د دو دوی خپل شخصي ګټي وي خپل شخصي هدفونه لرل خپل ځان یو پرسو خپل جیبونه ډکړل او نړیوال دوی خپل رسمیت پیژندل دي د دو دوی خبرو ته نړیوال چنده ارزشم نور کوي زه دوی قطي نور خپل سیاسي هویت هم د لاس ورکړي د دوی سیاست د افغان او د دې مظلوم ملت سره سیاست او د پردیو غلامي و بل یو مورث په صادقۍ سره لکه څنګه چې په دغه لیکي ورته یادونه شوې ده 19 د امریکا ولسمش د القائدي د نه حضور په تړه وې ساراتیا سرګنداونې د لودي بیا د یو یادري ورزې ورسته د امریکا د سنا مجلس غړي یادونه وکړه چې نه دغه مورث ډیره پوري حقیقت نه لري او هغه آګه ما ورت یا اسارات نه دي چې واقعیت ولریده پویډر نه اسارات ته د خبرګونو خوده په ديلي کې ورته ایدا شوې ده چې القاعده د اوسنۍ چارواکو سره عمل نه لري د دغه موضوع یا دغه ټکي ټراو باندې لږم هغه دغه قناعتونه چې باید نړیوالو اسلامي اماراتر من رساشي وینه دي دروایل پڅ کې وینه دي دا داخلي دروغ او داخلي هغه مغرض کړی چې د پردې ولاس پوچي او خپل باداران ته چکم ذہنیتونه ورکي هغه خپل رسمي ته پیژاندل چې دوی په دې شل کاله کې مونږ ترشتيانی دی ویلي مګر نړیوال ته په دې باندې و پویږي چې نړیوال دلته دا, دا صاحب باندې د غلری د نظر لاندې دا او د نږدېنې څاری دلته واقع خبره ده دا په داخل د دا دا دیواتن کې مونږ تاسې ژوند کوو غیر د افغانانو نه عدالت نن نړیوال القائده دلته موجوده نټروريزم موجوده او کدو د اداري اختیائي چې موږ دټروريزم په ضد باندې مبارزت افغانستان تر اغلو د مواد مخادر د په مقابل کې مبارزت دي وطن تر اغلو نو دوی خو baie دوست په دې باندې څل په څل کې دوی ته د معلومه شوله چې هغه وخت کې مواد مخادر خپل اوشت ورسېدل وو سفر تر اغلو هغه وخت کې چې دوی دټروريزم دو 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 په مقابل او د دا دایښ په مقابل کې مبارزه کوله وو سې څو سر پورته کې وس یو واحد افغانستان دی یو واحد اداره ده او دی وېق قماندی لاند ټول افغانستان الحمدلله منباید شکر وباسو چې دی وی قماندی لاندې راغله ای باندې موږ ټیاوې بډې زیاتی زکه انسانان په کوم ټولنه کې چې ژوند کوي هله کميو کاسي حتمانی خداسې کميو کاسي نه چې د افغانانو د دا پاره داسې بنیادي ضرر دلته متوجي خدای نه خواسته لکه څنګه چې په ترکیه د افغانانو زمونږ او شته چې ژوند په هر عرصه کې مونږ او تاسو متضرر شو او د هرې عرصې د ضرر د پاره دوی بیل بیل پروژې لرلې بیل بیل ګروپونه لرل بیل بیل ټیمونه لرل دا د افغانانو چې هغه څوک ځان دی وطن تجمن غنی اسلام ته ځان ژمن غنی او د خبرې ته ځان ژمن غنی راځي چې د قربانی ورکو کده روشن فکران دي کده علما دي تر رقم منګه ملت سازي کولې شو څنګه رقم منګه مستند سازي وکاو نړیوالو ته د دوی هغه کړنې چې دوی د افغانانو په مقابل کې کړې په مستند ډول باندې هغه ته وړاندې کوزمن د پاره وزدا ډې رضرور خبره ده دا ضرور خبره نه ده چې زه د قدرت نه لری شوم او عامه غ د خپل باردا بادار مخکې تښتیدل هم چې نه غوي ته تجمن وي او کچیر ته ورتا ژوندوی نو غوی په غلامی نور ننیول نوري په غلامی ننیول په فصاحت کې په نړۍ کې اما غوی او ورتا او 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 اول نمبر ورک نن خو الحمدلله افغانستان کې د خپل داخلي اواید اوایدونه با وجود د دې چې تا زیرات دې زمنګه پیسې څنګهل شوې دي په دې وطن باندې دره لحاظ نه بانکی سیستمونه فلج دي مګر بیا هم د دا داخلي اوایدونه تونه پهشرفت روان دي اوول او د لویونه او لوی دا خبره چې څنګه درجن درجن ځوانان موطاد کې دلل شیطان کې دل د وطن فرار کو و با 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 و تل په لارو کې ملکی دل هم مانن الحمدلله اغه 420 تر چې آلته په قطارونه تبوتونه روانونه آلته داخلي مریضان زینور جراحۍ مړغه تاغه نه باید هیڅ به سرکاره چملا هم د فنانو بیرونتل مهاجرت او د غو موارد لري پر و سم حسکیه معلومات دیو شتون لري یم اور چې زغړم بیا هم یادونه تاوکه مادهغه قناعتونه ولینه دي حاصل شوي بايدن وې چا قاعده په فنانستان کې و سرور نه لري دا غا ویډیو او غیصره او کلپ ته 3 ساعت اوس یې لري وسی نور امریکایي چارواکو چې نه د خبرې ترډیره پوری کمپاین په نړیواله یو د انتخاباتو ورته نور مسایل او پرترا باندې غوړي چې باید دغه مطرح کی قناعتونه د مستقیم د اسلامي امارات او نړیوالو ترمنځ ول ندی حاصل شي د غی اضافي او فرعي تسان افراد اشخاص چې تاسو څخه تعریف تلوس دا به هیڅ استثنا او حاشیه ته وړوي طرفونه والسترنری په ترډي راپور دستون ځحال تر رسیدلی ګوره د بایدن او د جمهور ری خواهان او د دیموکراټانو ترمنځ باندي د کمپایني مبارزي دی د کومي خبرې چې دوی کوي هغه د دوی خپل داخلي او کمپایني مسایل دي خو حقیقت چې کوم بایدن یو د حقیقت دی وس همدغه حقیقت او ستاسو ورته وایي صالحر صاحب د افغانستان گاونډي هېوادونه تنړیوال هېوادونه له نړۍ وال ټول نه هم د تروریزم څخه عامره اوسفیرلري دبه دې بارخه کې هم نا نا دا قناتنه له حاصل شوې اسلامي اماراتو ته هیڅ چاته اجازه نه ورکوم د خوري څخه استفاده وکید نو نور پرځت مګم هغه وی چې نه امره نو څو ډېر له افغانستان کې موجود دي نه نړیوال خو خپل ګټي لري د خپل ګټو په خاطر باندې دا څو تبلیغات کوي ځکه چې بعضی فشارونه په اماراتي اسلامي باندې راولي ترڅو خپل ګټي په لاس تر اوړي ام ما حقیقت دا شېده چې افغانان هیڅ چاته نظرر پیښول شي نه د ضرر اراده لري او نه دا اراده په افغانانو کېشتون لري افغانان یو مظلومیت کې واقع او په 15 لسيزي دوی دلته په جنگ کې تیرې کړي افغانانو باندې باید ک داخلياني کې کد خارجياني شفقتو کې ترحم کې او افغانان د افغانيت چې سره کم د دوی اغه صفات د په اغه صفات یو پیژنې نه دی یو څو خرچو په الفاظو باندې او دا غوي په اترې او نصر خبرو باندې باید نړیوال باورونه لري اصلي د افغانانو سره باید کینی افغانانو ته زمينه برابر کی ګوره اتلس مېشتو کې شلکلن اوریندل ت ختم شو اي اوس په دې دوه کالو کې وليني کېږي ولې دوی ته وخت نور کول کېږي ولې دا تعزيرات د خپل شخصي ګټو په خاطر باندې د فشارونو راوړي مونږ باید د نړۍ والو فشارو ته دون ارزښ ورنکو باید مونږ خپل افغانان باید یو موټه شو مونږ خپل افغانان د هر نوو امتیاز نه نو پرته باید منګه چې څم په وښ کېږي د خپل وطن د ابادي د لپاره د ملت سازي د لپاره د پکور داننه د کاروبار د لپاره زمينه برابر کړو بل خبره ته دا وکړه چې افغانان یا ځوانان د دې وطن نوځي د فقر په وجوځي ګوره په چین کې انقلاب وشو 15 کال په چین کې ډوډۍ په خانش وشل کالهغه چې په رسمياتونه پیژندل وس په کومه 100 باندې دغه نوو او نو تختیدل نبل چیرته لاړم دغه چې د بیون نړیوال جنگ نورسته کورسانو کاروپایانو د اروپاتی کټ کښه تباښ ول د خاور وسرېو سان شول دوی دونی سم ګرام کچالو به یو نفر ته د جوش پیدا کیدل نور التن نور دی و نه خو نه بده مکتبونه باید سیاسي افزار په توګه کار و نه خې سل شي شل کاله کله هرڅو کې اخري ک نړیوال د نړیوال خدل ته نوري مسلې دی دلته خو تروسه ګوره شل کاله دلته بل فیلو حضور خارجیان لاره دوی د مکتب نه سیاسي غټه اخیستې دا دوی د پانتون سیاسي سی غټه اخیستې دا عدالت خپل ایجنټان روزل دي دا مکتبو نظم غګوره زمنګه په دې طول د تاریخ کې مکتبی د مدرسې سره جنگوله دي مدرسې د مکتب سره جنگوله د دین اړېوالو کل دي افغانان بای <متحد> <متحد> دا دا <متحدحد> باید دې ټکي ته وخیار شي کله یې دوه خار سره جنگوله خارې د کلی سره جنگوله دا وس د افغانانو پوخیرته پوری اړل لري باید زمنګه په افغاني فرهنګ او اسلامي چوکاټ کې باید من خپل وطن ته پرمختګ ورکو او د دې لپاره یې اجماع جوړکو وست ومه د شلکلان دغه یو حالت چې د افغانستن په کې قرار لري دلته نړيوالو خپل ایجنټان او جاسوسان لرل برαι راستن فیزیکی حضورې لري د دې مهارول د دې تئ استقامت ورکول د فیضان سبکو مساعده خبر نه و ګوره د خبري مونږ باید نادیده ونیو نسو حساساتي عمل وونکو دا وړي وړي خبرې دي ګوره ک مكتب زما د دې حالت نه راوځي ګور از مونږه شلکلن مکتب نه چې د متخصصین فارغ شوی په سلو کې یو نفر متخصص فارغ شوی په سلو کې یو نفر د چاغه ستاغون دی یو زیاتره سیدل نور د دې نه نه وې نفر ژوندۍ تباشوي د په ایملای انشاء نه پويږي عالم دا غوې د تاثیر لاندېو شاګرد هتا غیر رازرول نه شو په دې مکتبو کې ګور مونږه تاسو په میډیا کې دا تاس تاسو موجود وي تاسو د طریقه موریدل په میډیا کې دېو مکتب نه چاغه ته پولیس لاړ چاپې په غور زول سلو تفنګ چی 250 بوکسپنځي اوانداغش چا ګانټر اوه تل زمو شاګير په دغه نمونه د اکثریت تر ډیره پر سرقې شبغاڅ نه دی کفر ځنه مغاتیر جمهوریت او مغه نظامونه حکومتونه هم وو ځوان ته بیکار نه ورتور کیدل که عملان چوس تر ډیره پر دوسنې نظام څخه دغه شکایتونه کیږي م زوانانو هغه وخت کې م زوانانو ډلې ډلې زموږ اساس غرب طرف روانو د خاريجانو دوي موزه تپاید متوډو دو کوماتونو د نه پام لارنې اعلانونه د نه پام لارنې دا مال خاريجانو د ډیرو برنامه تر شا یو بخش د برنامې دا او چې څلوي کال په دغه جغرافي کې دوی باید بي صوباتي را منست کی جګړه دلته را منست کی ترڅو افغانان اهل خبره خلک مړشي هغه د پختني خلک مړشي څوک مهاجر شي او څوک مجبور شي چې د پیسو په مقابل کې به هرڅ ورته زلیل شي او هغه کار پیو کې او دا کار باندې ترې ترې دوه کامیابم شو. اته ترنه نه پر چارواکي وای چې دغه برنامه سازي کېږي تر څو افغانان د وطن انتخاب وکړي. خو د دې طړ په فکر کوي چې په خاور دي چې ټاول پلان او برنامه باید موجود وي تر څو زهنه افغانان چې د حیواد څو زیږی په کورس تن شي او په ځمکه لوی استونز چې هغه د کار نشته دی. احل کار احل کارتنس پورل د فونونو پوینا باندې دي حق ازن غهالشد دا باید افغانان د اعتماد فزر همسته کی اسلامي امارت د مشران سره باید افغانان مستقيما رابطه ونيسي ک په خارج کې دي ک په داخلي کې دي او پليکلی باندې باندې هر سړی هر افغان مکلف دی پليکلی باندې باندې یو مثبت بلان یو ستراتیژی جوړه کیو د مسولینو سره پکور دننه کینو داس موږ د کور دننه مشکل دي باید مسولینو سره حل کوځه د تاسو ر د منطق په جوبه باید وغه گیګم <محن> چې <محن> زما ور ورتن زما وزیر زما رئیس زما امره د غل کړه کن، کړه لاره چتا نیولې ده ک په دې رقمي ونيسو د بسنګي هغه منطق لري ک د هغه پالیسی صحیح و هغه به ور سره ومنو ک د هغه پالیسی صحیح نه و د به ومني او کومګه صرف د بیرون شکایتونه کوو او د بیرون فرمایشات ورکوو دا د افغانانو په خیر نه ده د افغانانو مخرب دي کې چې مونږ کوی وټه غرباندې راټول شو مونږ باید نور د دې تعصبات او نه د دې کودرتونو او د اغه مسایلو نه چې نورم د افغانانو په منځ کې دا دا د کینیر منځ تکي بوغز را منځ تکي د خبرت د پای ټکی کېدو بس د 15 کاله کالم ته چې جوړ نه کړل باید د فرصتونو مونږ د لاس ورنکو مونږ باید ځان به تفاوت ونی وسو مونږ په هر ارسه کې دومره کار ته ضرورت لرو چې کلو نه کلو نه پاغي کار وک مونږ غغنو شو ځکه از مونږ اخلاقی او مشکلات په ما شي راکي نور ژوندۍ سیسټمونو پُل غډول شويدي ډېر زیات مننه الله تعالی صحه چی پروگرام <تزوج> <لاروشه. كروا ده. تزوج> تر هغه سره کار سره پر حرکت راشه کور ودا تاسو مننه تاسو ټولو لیدونکو هم نړې مننه چې تر دې شي به څومره وای تربیاخه چره لا لیدلم مننه